د ورلد کاپ سپر لیگ تازه درجه بندي د 2023 م په سوورځنۍ ورځ عام لا پاره ورلد کاپ سپر لیگ څالې پیل شوې دي په ورلد کاپ سپر لیگ څالې کې 44 لوبډل لوبيږي د افغانستان کرکټ ملي لوبډله هم په یادو څالې کې خپل ځای تر سره کوي افغان کرکټ ملي لوبډله خپل لمړی درې څالې د ایرلند کرکټ ملي لوبډله سره غټلې دي خو افغان لوبډله تا په نوې لاره شوې درجه بندي کې خځیر نه لرو د بنگلاديش کرکټ ملي لوبډله لومړی موقام د ځان سره ساتلې دي دوه موقام بیا د انګلیسان کرکټ ملي لوبډلې سره ده چې تیر میاشه د پاکستان کرکټ ملي لوبډلې په خپل هيواد کې وایټ واش کړل د افغان کرکټ ملي لوبډلا د سېتمبر په لومړنیټه د پاکستان سره د ورلډ کپ سپر لیګ په لړ کې درې سالې تر سره کولې چې یادې سالې د نامعلوم وخت پورې و ځندېدلې د یادې سالې د ځندېدو یلت هم سریلانکا هيواد غړل کېږي ځکه سریلانکا هيواد افغانان کرکټ بورډ ته قرنټین مودې را سخت اعلان کړل چې افغان لوبډلې ن شوه کولای چې یادمو ده کرانټین تیر کړي افغانستان کرکټ ملي لوډله د ورلد کاپ سپر لیگ په لړ کې و موقام د ځان سره لري افغانستان کرکټ ملي لوډله په دیسمبر میاش کې د شریلانکا کرکټ ملي لوډله سره د ورلد کاپ سپر لیگ سيالي تر سره کوي کچې د شریلانکا کرکټ ملي لوډله سره سيالي وګټي افغان لوډله په دوهم او یالمړی موقام تزان ورسوي ځکه افغان لوډله خپل درې وړ سېالي ګټلې دي کراتون کې درې وړ سېالي وګټي دوی په سلسله نه سيالي ګټلې وي افغانستان کرکیټ ملي لوبه وکړه د ورلد کپ سپر لیګ په لړ کې تراتمه موقام پورې هم خپل ځان راورسوي افغان لوبډله په موسکیمن 2010 د رښتمن 5000 نړیوال جام ته لار پیدا کړی د کرکیټ د جالب معلومات ترلاسه کولو لپاره افغان کرکیټ اپډیټ چینل سره اوسئ افغان کرکیټ اپډیټ چینل ته هرڅ کوي ترڅو تاسو ته دقیق معلومات په خپل وخت نشره تاسو